یو کافر خالد ابن سفیان. خالد ابن سفیان یو ظالم کافر هغه به د پیغمبر علیه السلام خلاف پراپیګنډ کوله او حضور پاک پسې به سپکې وي او بد به وي او چې د نبی علیه السلام نوم به ډېر په بد واغېسته. اوس هم د چا سره روانئ نو په هر مجلس کې سپکه وایي. نو دی خالد ابن سفیان به په هر مجلس کې د نبی علیه السلام بد وي سپکه به وي او حضور پاک ته هغه خبرې را رسېدلې. ډېر زیات نبی علیہ السلام پہ خپاو چې سپیره مام باندې اسلام نه راوړي او مسلمانېږي نه نو سپکې ولې وې. او بیا د دې د پاسه هغه یو لښکر تیار کو د خپل قوم او ویزو په مدینه حمله کو او کنزل به کول د نبی علیہ السلام مبارک په شان کې یزو په مدینه باندې حمله کو. نو حضور پاک ته چوي چې هغه سپیره چې تا پسې کنزل کوي او په هر مجلس کې دې سپکه وایي په مدینه حمله کوي. نو نبی علیہ السلام وی یاره څوک به داسې پیدا شي چې لاړ شي او دې مردار کې او دا سر ته پرېږي په مدینه سره پاره حمله کې ته پرېشه او خپل دین نه پیشه ما سره څه ظلم کې. نو یو صحابي پاسید حضرت عبدالله ابن انیس رضی الله عنه هغه وی د الله رسوله ما ته دعوا وکړه لاړم ورپسې. صحابو کې ډېره زبردسته بهادري وه بهادر خلک او د هغوی سوچ هم دقه چې ځکه سړی مې مړ که غازي بشم او که زه مړ شم شهید بشم. او د شهادت خو قرآن شریف کې او په احادیثو کې ډېر بې فضیلت راغلی دی. وی صاحب دوا کوه ورغلم پې وی ځه الله دې مدد وکړه چې حضور پاک چاته مخ مخ دعا وکړي چې الله دې مدد وکړه هغې کې بیا درد کېدو سي. دی وی لاړم د هغه خالد ابن سفیان علاقې ته اوس یو صحابي چې وردي څونه ګران کار دی یوازې چې وردي او هغه په دې سوچ کې لګیا دی چې لښکر تیاری او په مدینه د حملې کوشش کوي. د ګیر چاپېره قبیلو نو علاقو نو بانډو نه خلک راغونډېږي چې موږ په مدینه باندې حمله کوو. وی بس غلې غوندې څه طریقه مې جوړه کړه او ځان مې ورورساو. وی چې ورورساو چې ټس مې ورکه سر مې ته وواو او رامنډه مې کړې چې سر مې ته وواو سر مې ونیوه په لاس کې سر مې مرونیوه او رامنډه مې کړې. وی چې رامنډه مې کړه خلک را پسې دی زمونږ مشر زمونږ سردار چا مړ که او سر یې م ته یوړه. وی د اخو غرونه دي غونډی دي یو غونډی شاته تاو شم یو غار و پکې په هغه غار ورننوتم چې په غار ورننوتمه الله ورسره اوس مدد کوي. حضور پاک دعا کړې ده چې خدای دې مدد وکړه. د غار په خوله کې فوراً جولاګې راغې او جالې پکې جوړې کړې لکه څنګه چې نبی علیہ السلام هجرت کو او د غار ثور په خوله کې خدای بوټي زرغون کو جولاګي پکې جاله واچوله. فوراً جولاګي راغې او جالې پکې جوړه کړه. خلک منډې تړلې وی لکه سړی څه شو وی دې غونډۍ شاته تاو شو چې ګوري نشته. وی لکه دې غار کې وی چې وی قتل خوار شو که دې غار کې ننوتېده د جولاګي دا جالې به نه روانېدې. دې کې خو بلا جالي د جولاګي یو جالم نه ده دا څنګه په دې ورننوته او د جولاګي جالې روانې نه شوې. نو هغې ته لاړل خواره شو یو خوا منډې وی بل خوا منډې وی. دا صحابي وی عبدالله ابن انیس رضی الله عنه وی دروازې به چته غار کې پټ ومه او د شپې به مې مزل کو. دروازې به بیا چته غار کې پټ شومه او د شپې به مې مزل کو. او حضور پاک مبارک ته الله اطلاع ورکړه. صحابو ته ووی وی هغه خالد ابن سفیان ظالم چې ما پسې کنځلې کوي او پراپیګنډ کوي او د مدینې خلاف لښکر جوړوي وی هغه مردار که مړی که سر یې ته پرې کړ. هلته په مدینه شریفه کې حضور پاک صحابو له اطلاع ورکړه او دې صاحب وی دروازې به مې ځان چته غار کې پټاو پټو کې لختو کې به پټومه او د سرم را سره دی اوس د دې مردار او وی دا شپې به مې مزل کو. راغی مدینې منورې ته چې راورسېد حضور پاک ته هغه سر په مبارک ته هغه سر په خپو کې کېښود. وی صاحب دا د هغه پلیده د هغه خالد ابن سفیان سر دې مې ته پرې که. نبی علیہ السلام ډېر خوشحاله شو او شکریه د الله ادا کړه او یو کونټۍ ورسره وه هغې دې صحابي له ورکړه عبدالله ابن انیس له. وی ها دا کونټۍ والا تخسر به فی الجنة فإن المتخسرین فی الجنة قلیل. وی دا کونټۍ والا ته به جنت کې په دې کونټۍ ګرځې دا نه چې ته به ګوډې جنت کې ګوډ شل نشته خدا به ستا یو نښی
اوس هم بعضې خلک د فوجانو د جرنیلانو سره او د مشرانو سره یو چوکه غوندې وي، یو سټیک ورسره یا بعضې خلکو سره سې د دغه د وجې نه یو چکونټی وي، هغه لاس کې داسې تاوی را تاوی په ځمکې نه لګي، شوق دپاره یې ساتي. نو وی په دا ځه وی جنت کې به دا کونټی لګي او پکې به ګرځې، او جنت کې کونټو والا خلک ډېر کم دی، حضور پاک ورته فرمایي. او دویم ورته څه وایي؟ وایي عبدالله ابن انیس وی دا کونټی به ستا د قیامت په ورځ نښئ، په دې به دې پېژنم. قیامت په ورځ به دا کونټی ستا نښئ، په دې به دې پېژنم. دا ستا نښه شوه. دغه صحابي حضور پاک مبارک او دعا یې ورته وکړه، ډېره دعا یې ورته وکړه، د جنت د تلو دعاګانې یې ورته وکړې. نو هغه بیا د دې کونټۍ حفاظت کو چې دا رانه ضایع نشي، روکه نشي، تر مرګه پورې د هغه کونټۍ حفاظت وکړو هغې صحابي. او چې کله وفات کېده نو وصیت یې وکړو، وی چې ما کله په قبر کې خښ کړه دا کونټۍ ما سره کېدی. نو چې قبر کې کله خښ کړه نو هغه کونټۍ مو ورسره کفن کې کېښوده، دفن یې کړه ورسره. دا یو واقع پیښه شوه. ګوره تاسو ته خپل اندازه ولګېده چې د صحابو بهادري څومره وه، د صحابو د حضور پاک سره مینه څومره وه. یک سر په غونډ کلي ورځي او د کلي مشر وجني، دا خو اسانه خبره نه ده، لیکن هو به خپل سر بیلی او بیا څومره مشقت کوي او نبی علیه السلام نه ځان را رسوي، او بیا حضور پاک د ده د مینې کومه نتیجه ورکوي. کونټی د حضور پاک چاله چې حضور پاک کوم شی ورکړی دی هغه به پې فخر کو، وی دا ماله د دواړو جهانو مبارک سردار را کړی، دا نیزه ماله هغه را کړې ده، دا توره ماله هغه را کړې ده، دا جام ماله حضور پاک مبارک را کړی دی. صحابه به پې فخر کو چې دا د رسول الله مبارک نښه ده. اوس چې چاله یو سړی په تحفه کې یو شی ورکي، پلار ورکي، استاد ورکي، یو پیر ورکي، یو نیک سړی ورکي، هغه ځان سره تحفه ساتي که نه ساتي، فخر پې کوي که نه کوي؟ نو چې د دواړو جهانو مبارک سردار یو شی چاله ورکي په هغې به څونه فخر کوي. نو یو دا واقع پیښه شو په څلورمه هجره کې. بله یو په محرم کې بله یو واقع پیښه شوه په څلورمه هجره کې د سفر په میاشته کې. هغه داسې وه چې مدینې منورې ته څه بعضې ظالمان رالل، او چې څنګه رالل نو د ظاهر کې خپل اسلام ښکاره که او حضور پاک مبارک ته موږ مسلمانان یو. عدل او قاره د دې خلکو رجیع دا گیر چاپیرا د مکې او د مدینې په منځ کې بعضې خلک اوسېدل، قبایلي خلک و بدماشان، اجرتي قاتلان، دا ځای په ځای خوارو او غله ډاکوانو چې قافلې بتلې دوی به لوټ کولې، او چې څوک به یې ومنتل مال به یې ترې واخېسته، او چې چاته به هم د کری د قاتل ضرورت و نو به دوی له به یې پیسې ورکړې. دا به ورسره 100 کسان لاړل او جنګونه د بل دپاره به په کری جنګونه کول، په پیسو به جنګونه کول. د مکې کافران چې کلم د حضور پاک خلاف هغوی لشکرکشي کړې ده نو دا د کری ټټوان به ورسره دوی له به پیسې ورکړې او دوی به پیسې واخېستې، بس پیسې به یې ورکولې او مرګونه به یې کول، قتلونه به یې کول، ډاکې به یې کولې، او د نبي علیه السلام خلاف به د مکې خلکو پیسې ورکړې او تورې به ورسره وې ګرځېدل به. نو دا خلک چې وو دی دا قبایل دوی صلاح وکړه، د مکې خلکو ورته ووې چې په بدر کې زمونږ بعضې مشران مسلمانانو وجلي دي او په احد کې زمونږ بعضې مشران مسلمانانو وجلي دي، د هغې بدل به راله څنګه والی؟ دې سره په پیسو خبره وکړه. هغې وی داسې کار به وکړو چې لاړ به شو او مونږ به نبي علیه السلام ته کینو، مونږ به ورته ووایو چې مونږ مسلمانان یو، او بیا به ورته ووایو چې صاحب زمونږ ټول قوم مسلمانېږي، یو څو کسان قاریان راکه عالمان چې مونږ یې بوځو زمونږ قوم ته اسلام وښیي، نو په دې بهانه به مسلمانان راوچت کړو، نو چې راولو نو په تاسو به خرڅ کړو، پیسې به راکې او تاسو به د خپلو سردارانو چې احد او بدر کې مړي د هغې بدلې به ترې واله. وی بس ډېره ښه شو. نو یو څو ظالمان لاړل مدینې منورې ته او حضور پاک ته وی صاحب مونږ مسلمانان شوي یو او زمونږ قوم هم ټول مسلمانېږي. ډېره ښه ده، حضور پاک خو په اسلام د خلکو خوشحالېده. وی صاحب زمونږ قوم ډېر د تا ته پته ده او ګیر چاپېره قبایل دي او ډېر په بدعملو کې مبتلا دي، نو که تا یو څو کسان قاریان راکړل چې دا مونږ بوځو او په خپل کلي کې به یې دیره کړو، نو خلکو ته به ایمان او اسلام هم وښیي، ښکلی عقیده او عمل او اخلاق به هم وښیي، ټول خلک به مسلمانان شي.
او زمون قوم خو کېږي مسلمانېږي یو څو کسان راکا. نبی علیہ السلام خوشحاله شو، وی ډېره ښه ده. نو یو 10 قاریان یې ورسره ولیږل. هغه قاریان هغه زمانه کې به قراء عالمانو، 10 عالمان. هغې وی صاحب دا عاصم خو پکې خامخا راکا. عاصم ابن ثابت انصاري دی چې ښکلی قاري و، اواز یې ډېر ښه شته. او ده په احد کې یو سړی سلافه یو ښځه وه، د هغې پلار یې وجلی و. هغې سلافه ورته ویلي و چې که زما د پلار دا قاتل دا عاصم هم راوسته نو زه به دومره پیسې دله درکوم. نو هغې ته ځکه مطالبه وکړه، وی صاحب د دې عاصم اواز ډېر ښه دی او ښکلی قیرت وی، دی خو پکې خامخا راکه. حضور پاک وی ډېره ښه ده. دا 10 کسان قاریان دا نبی علیہ السلام دغه خلکو له ورکړل. وی زه هغوی ته مسلمانی او دین ښایې او دعوت ته اسلام چلوې او تبلیغ د دین کوي او چې ګیر چاپېره کمې قبیلې ټول ته دین ښایې او پټ ورته حضور پاک یو بله ډیوټي مواله کړه. وی مونږ له لږه جاسوسیم د مسلمانانو کوي، ځکه چې ګیر چاپېره دشمنی دي او د مکې خلکو سره دشمنی دي، نو دا جاسوسیم کوي که سره مکې والا خلکو بیا په مدینې د حملې اراده کوله یا بلې قبیلې کوله نو مونږ ته به اطلاع را رسوي. هغې وی ښه دا 10 قاریان صاحبان د قرآن لستونکي، دا علما، د صفې خاوندان چې حضور پاک سره په صفه باندې ناستو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به دین او قرآن زده کو، دی ورسره کړل. چې لاړل هلته یو قوم بنو نحیان، دا بدماشان ما درته وختي ووې، هغوی ته خو پته وه چې په څه طریقه په دوکه به مسلمانان راولي. دا چې کوم تلي ورپسې د دوی نه یو کس د ځان له شو بس بانه باندې، او هغه قوم ته الوي چې 10 مسلمانان هم را روان کړي دي. وی کم ځای دي؟ وی فلان کې ځای ته م را رسولې دي. وی زه ډېره ښه ده. نو 200 بدماشان ورپسې راووتل. دا صحابه خو غریبانان روان دي چې مونږ خوشحاله دي چې د دغه علاقې خلک مسلمان شوی دی، مونږ ورته دین ښایو، دعوت به ورته ورکو، تبلیغ به وکړو، خوشحاله دي. او هغې 200 کسان ورپسې راوچت شو. نو قدمونو نښو ته ګوري، د قدمونو نښو ته، نو د 10 کسو قدمونو خو پته لګي. وی تاسو نه کوم ځای بیل شوي دی؟ یو کس ته وی دې ځای پورې ورسره زه یو ځای رالم، په دې لاره لاړل. نو هغې ورپسې روان شو. نو یو ځای کې دي کجورې خوړلې وې د صحابه، د مدینې نه ځان سره راوړې وې، د هغې هډوکي پراته وو. چې وی کتل دی و پیجندلې کجورې او د کجورې هډوکي به پیجندل. هلکه وی دلته کجورې خوړلې دي ښه، دې ځای نه مخکې چې ته تللي دي. چې څو پسې لاړل نو صحابو سره میلو شو. او صحابه 10 دي، دا 200 دي، دا بدماشان. او په دې 200 کې 100 تیرانداز دي، د غشو ویشتو والا دي. او چې صحابه ولیدل، اوهو دا خو موږ سره دوکه وشوه، موږ خو یې په دوکه راوستو، موږ ته خو یې وی چې زموږ قوم مسلمانېږي، دین به ورته ښایې، او دا خو یې راپسې بلا بدماشان لښکر راوسته. نو صحابه یو غونډی و هغې ته ترې وختل. دا 200 کافران ته ګیر چاپېره تو شو، ورته یې وی تاسو خو موږ سره دوکه وکړه. او حضرت عاصم رضی الله عنه د الله په دربار کې سوال وکړ، الله تعالی سوچت کا اللهم اخبر عنا رسولک، خدای خپل پیغمبر زموږ نه خبر کا. مونږ خو ګیر شو، مونږ سره خو وسلیم نشته، او دا 200 سره مقابله به څنګه کوو؟ اللهم اخبر عنا رسولک، اے خدایا زموږ نه خپل پیغمبر خبر کا. بس نبی علیہ السلام مبارک دقسې په جومات کې ناستو او په سترګو مخې بدل شو او سترګو نه اوښکې وبهېدلې. صحابه وی څه چل دی د الله رسوله؟ وی عاصم او د هغې ملګرو سره دوکه شو. اوس جبریل هغې ماتی نو دوکه شو، ظلم شو او ګیر شو. اوس داسې ځای کې دي چې صحابه مدد لم نشي ور رسېدی، خو مکې ته نږدې خلک دی، 100 کیلومیټر مزل دی. ستړی ستومانه خواران ګیر شو. خدایه سوچ اوس به څه کېږي؟ او غریبانان ستړي دي او غریبانان بے سپلو بے جامو دي او په جدا مقصد لاړل او ګیر شو. مسافر دی خدایا. دا سوچ چې ګیر شو، دا دعا وکړه، هغه خدای قبول کړه. حضور پاک ته خو اطلاع را رسېدله. د کافر ورته سوې هلکه وی مونږ خو ستاسو استقبال له راغلي یو، را کوشې ته درته نه وایو
دا غي مقصد دا چې دا لس جمدي ونیسو نو په مکه باندې په کافرو خرڅ کو بلا پیسې به پې وګټو او د مکې کافر به د خپلو مشرانو په سر کې یو مړ کړي. حضرت عاصم چې دا کم مشهور هغه دی ورته څه وایي وی مونږ ستاسو استقبال له او ورته وایي استقبال له چې څوک راځي نو تورې راوړي نیزې راوړي استقبال دې ته وایي. خیر پوه شو پې ورته یې ویې راکوزېږې به امن درکو زه اسم درته نه وایو. حضرت عاصم ملګرو ته وایي وی انی لا انزل فی عهد کافر وی زه خو د کافر امان نه قبلوم د کافر امن نه قبلوم دوکباز دی یوه دوکې را سره دا وکړه چې په دوکې راوستو اوس به مونږ ورته وایو چې مونږ له امن راکړه دوی به دوکه را سره کوي. وی بس زه خو به هغې پورې جنګېږم چې تر څو مړ شم. ملګرو وی مونږ هم داسې کوو. نو جنگ شروع شو نو اوه کسان پکې شهیدان شو. یو دغه عاصم شهید شو دا چې کومې مشر و او دې عاصم د خدای په دربار کې یو سوال وکړ اللهم انی احمی دینک اليوم خدای زه نن ستا د دین حفاظت کوم دا چې مرم خدای دپاره مرم که اوس مې د کفر کلمه وی غږم راته نه کوي خدای نن زه ستا د دین حفاظت کوم فحمی لحمی بعد الموت خدای زه مرګ نه پس زما د غوښو حفاظت وکړي. دی ولې وی دی ځکه وی چې هغه د چا پلار د په احد کې وجلی و سلافه هغې قسم خوړلی و سلافه بنت سعید هغې قسم خوړلی و وی د عاصم د سر په کوپړی کې به د شراب څکم تر څو چې مې د سر پرې کړي نی او د سر دا کوپړی دا جام مې کوز کړي نی او په دې کې مې شراب نیس کړی نه به صبرېږم هر څونه پیسې چې لګي خو زه به دا چل کوم. نو ځکه یې ورته وي چې دا عاصم مونږ له راوله دته پته وه نو د یو د څو وی خدایا احمی دینک اليوم زه نن ستا د دین حفاظت دپاره راوتیم فاحمی لحمی بعد خدای د مرګ نه پس زما د غوښو حفاظت وکړې زما د وجود حفاظت وکړې او یا الله زما په دې سر کې ستا قرآن پروت دی د قرآن حافظ دی قاری دی دې سر کې دې مازغو کې ستا قرآن پروت دی نو چې ستا د قرآن په جام کې خدای څوک شراب څکي شراب خو حرام شوي و که دغه نه مخکې ما درته وویل که دې سر جام کې څوک شراب څکي دا به خدای زما هم بېعزتي وي ستا د قرآن به هم بېعزتي وي. نو خدای زما د دې سر حفاظت وکړه. الله دعا قبوله کړه صحابو دعا خدای پاک قبلوي. شهید شو اوه کسان خو شهیدان شو چې شهیدان شو نو او درې کسان حضرت خبیب رضی الله عنه ابن عدی حضرت زید ابن دسنه رضی الله عنه او عبدالله ابن طارق رضی الله عنه دا درې کسان هغې وی زه یاره ځان سله وجنو که چېته امن یې راکو جمدي بچ شو وجود خو ډېر خوږ دی که نه ځان نو هغې درې واړو ځان ورکه چې څنګه یې ورکه نو د عبدالله ابن طارق هغوی تړه پړې راواغېشته لیندې مزې راواغېشته لاسونه یې وله شاته تړل او هغې وی دا خو م دوکه وکړه ما سره تاسو خو چې امن درکو او تاسو خو اوس ما تړی نظم جګړه جوړه شوه هغې راښکه دې نه ته هغې راښکه هغه غریب یې ملته شهید که باقي دوه کسه پاتې شو حضرت خبیب هغه هم بوته په مکه کې خرڅ که او حضرت زید ابن دسنه هم په مکه کې خرڅ که او د دې عاصم نه دوی سر پرې کوي چې دا سر یو سو او په هغه سلافه ښځه باندې خرڅ کو نو خدای څه چل وکړه الله دا تورې مچۍ نه دي دا غټې دا په دغه کې چې ځنګلونو کې دا غټې تورې مچۍ وي دا خطرناکې ارالې او په دې لاشونو د پاسه ګرځېدې په دې اتو واړو لاشونو داسې پې ګرځېدې چې بنګار دی نو مچوله څوک راتلی شي نو خلکو ویله که داسې به وکړو چې دا سرونه به ترې پرې کوو د دې عاصم نه به هم پرې کوو نور خو د شپې ځکه چې اوس خو مچۍ دي او د شپې خو مچۍ خپلې جالې ته ځي بیا خپل ګبیل له ځي نو د شپې چې دا مچۍ لر شي نو بیا به راشو دا سرونه به ترې پرېږدو نو په مکه کې به یې خرڅ کړو چې دا ستاسو د پلارانو قاتلان دي. الله څه چل وکړه د ماښام نه خدای باران شروع د شپې باران وشو داسې باران پروردګار وکړه داسې باران داسې شیبې باران چې د هغه لاشونه داسې غیب کړل چې تر ننه پورې پته ونه لګېده چې د هغه اتو صحابو لاشونه کوم طرف ته لاړل. دې له خدای قدرت ورنه که په دې باندې چې د مسلمانانو سرونه پرې کړي او پرې خرڅې کړي. دوه کسان چې مکې ته یې بوتلل خرڅې کړل حضرت
یو حضرت زید ابن دسنا رضی اللہ عنہ ځکه د امیه مردار کړی وجلې یو هغې واغېسته او بس هغې خو وتاړو صبر ونه کو او نیغې د مکې مکرمې د حدودو نه بار اویست تنعیم ورته وایي چې کوم ځای کې مسجد عایشه دی او خلک د هغې نه اوس هم د عمرې نیت کوي هغې ته زمین حل وایي نه دي هلته زمین حل ته د حرم د حدودو نه بار یې وویسته او هلته کې شهید که او چې کوم وخت کې شهید کوي نو بر یې اوچت که او په ستن پورې وتاړه بره او په نیزو یې وسوی چې سات یې وباسي نو ابو سفیان ولا راغی دغه وخت کې د مکې د کافرانو سردارو وروسته خدای مسلمان کړی دی خو دغه وخت کې خو لوی دشمن دی راغی وی عاصمه وی زیده وی یو ارمان وکړه نو پرېږدو دی یو ارمان وکړه نو پرېږدو دی وی څه ارمان وکړم وی داسې ووایه چې ارمان چې زما په دې دلته محمد صلی الله علیه وسلم هغه تړلی شوی وي او ما د خپلو ښځې سره او بچو سره ناست وم خوشحاله ژوند مې تېرولی څه خبرې دا ټکې د خولې نه وباسه پرېږدو دی او په دې ټکې خو ستاسو دا پیغمبر دلته نه رارسي خو ته پې خلاصېږې ځه دقسې ووایه که زما په دې هغه دلته تړلی و او ما د خپلو ښځو بچو سره خوشحالي تېرولی او د سکون ژوند نو څه ښه به وه دومره ووایه چې دی ووایي حضرت عاصم بره تړلی شوی دی او په جوش کې راغی وی ابو سفیان څه دې ووایي وی زما د قسم په خدای وي چې که زما وجود ټوکړې ټوکړې شي دا مې خوښه ده خو که د حضور پاک خپې مبارکې ته ازغې درنه کېږي نو هم نشم برداشت کولی یو غله ازغې ورته ننوځي هم نشم برداشت کولی لرې ټوکړې ټوکړې شم خو چې د هغه خپې ته ازغې او غنه دننه نه شي دا دې څه خبره وکړه ابو سفیان ملګرو ته وی قسم دی که د محمد داسې ملګري ما لیدلی صلی الله علیه وسلم داسې جان نثارات دومره عاشقان دومره مینې والا په دې پوټۍ خبره د ده پیغمبر دلته نه راځي خو دې پې خلاصېږي برداشت نشي کولی د خپل پیغمبر خلاف د خپل پیغمبر خلاف یوه خبره نشي زغملی د مارونو نن موږ څنګه کوو نن کولاو زموږ د نبي علیه السلام سپکاوی کېږي د هغه د دین سپکاوی خو د هغه سپکاوی شو که د هغه د دین سپکاوی کېږي د هغه په مدرسه کې خو د هغه دین ښودلی کېږي د مدرسې سپکاوی کېږي د هغه علما خو هم د هغه احادیث او د هغه دین خلکو ته ښیي که نه هغه علما سپکاوی کېږي لکه زما د زوی چې څوک سپکوي دا چا سپکه ده زما سپکه ده که نه ده او لږ به مخکې لاړ شم زما شاګرد چې څوک سپکوي دا د چا سپکاوی دی زما سپکاوی دی نو دا علما خو د پیغمبر شاګردان دي د هغه دین خلکو ته رسوي سوچ مونږ نه دی کړی ګورې لږ سوچ سره کار وکړئ قاریان حافظان عالمان دا خو د پیغمبر وارثان دي او د پیغمبر راوړلی شوي دین خلکو ته ښایي او د پیغمبر مبارک شاګردان دي خو د شاګرد د شاګرد شاګردانې دي نو د هغه سپکه چې ده دا د چا سپکه ده د حضور پاک نو ته څنګه د حضور پاک سره مینه لرې مدرسه کې خو د هغه دین ښودلی کېږي که نه مدرسه کې خو ملا خپل ځان له څه شی نه دی جوړ کړی که تنخواه لي خو غریب به بچي به څه خوري خامخا به اخلي تنخواه خو فایده خو یې دا ده چې خلکو ته د حضور پاک دین ورسي قرآن ورسي حدیث ورسي شریعت ورسي فقه ورسي دا مقصد دی نو ګورې یاد وساتئ پیغمبر ته یوازې کنزل کول د پیغمبر سپکه نه ده دغه د پیغمبر سپکه ده خو د پیغمبر وارث ته کنزل دا هم د پیغمبر سپکه ده د پیغمبر چې کومه پیغمبر دین ښودلی کېږي هغه مدرسې سپکه ویل دا هم د پیغمبر مبارک سپکه ده او چې د حافظان او قاریان چې ته رسوي د هغې سپکه ده هم د پیغمبر سپکه ده مسلمان چې یې او د حضور پاک سره دې مینه نو چې څوک د حضور پاک د دین خدمت کوي کومه ځمکه کې د حضور پاک د دین خدمت کېږي کوم خلک د حضور پاک وارثان دي د هغه د مخه به د هغې خلکو هم قدر کوي دا بسته ایمان زمارونو نو هغه حضرت زید ابن دسینه غریب خو په دې کې شهید کړ حضرت خبیب ابن عدی رضی الله عنه هغه یو چا باندې خرڅ کړی د حارث لور ده وروسته مسلمانه شوې ده هغه وایي مونږ په بیه واغېسته چې مونږ به د خپل پلار په قتل کې مړ کړو زمونږ پلار یې وجلی نو دا حرم اشهر حرم ورته وایي
دا محرم په دې کې به دوی دغه نه کو وجل نه کول وی مونږ وی چې دا ورګه دا میاشت دا تېره شي نو بیا به یې وجنو نو وی مونږ کور تړلی و پړي باندې په زنځیر هم په کور کې تړلی و دا حضرت خبیب رستو بیا چې مسلمانه شوه قصې کوي وی والله ما رأینا اسیرا قط خیرا من خبیب وی قسم دی که د خبیب نه بهترین قیدي مونږ په دې سترګو لیدلي لقد رأیته یوما یأکل عنبا وی یو ورځ ما ولید چې انګور یې خوړل وما بمکة من سب او په دغه زمانه کې په مکه مکرمه کې میوام نه وه وی وانه لموسق بالحدید او دی په زنځیر هم تړلی شوی دی د اوسپنې په زنځیر نو مکه کې میوه هم نشته او د اوسپنې په زنځیر تړلی شوی دی نو دې میوې پسې کم خوا لاړ مونږ خو نه ورکولی زمونږ خو دشمن دی مکه کې میوه هم نشته وانه لرزق رزقه الله خبیبا وی دا هغه روزي وه چې خدای حضرت خبیب له ورکول انګور به له خدای غونچک ورکا بی بی مریم معشومه ده هغې له خدای پاک وه دروازه دننه جرنده دروازه دننه روزي ورکوله که بیا نه ورکوله دا هغه الله ورکوله نو وی چې کله مونږ دې وجه وی د مرګ نه مخکې د مونږ ته وی چې یو چاله راکېراله چې زه په هغې را خپل صفحې وکړم وی ما ولې یو چاله ورکړه نو وی زه د کور کار مې کو په هغې کې مصروفه شوم وی د ما یو ماشوم بچی و په خلقو سره ورو ته د خبیب له ور ورسېد وی چې ور ورسېده دا د ما ماشوم بچی وی چې ما داسې د کور د کار نه وکتل وی د ما هغه ماشوم بچی اوس خبیب دقسې پرون کېنولی دی او وی چاله نو سره کولاو ده وی بس ما فریاد شروع کړ چې دا څه شو دشمن مې دی اوس یې بوزو او وجنو یې او زما بچې وله خدای وروسته دا څه شو او چاړه مې ورکړې ده چې به دې په خپل سنت والي او داسې ما ماشوم ورغی ګوره که بل کس وی که نه په دې ماشوم یې ځان بچ کولی شو بس ویلی به چې ما پرېږدی که دا ماشوم نه لالالو ما پرېږدی یو ځای ته رسم چې زه په امن شم ماشوم به درته کښېنوم راشئ بیا یې بوځئ لیکن هغه خبیب چې ورته سینګ وکتل دې ښځې ته ښځې ته څه وایي وایي مه یارېږه پریشانه نه شئ هېڅ فکر مه کوه راشه دا خپل بچی دی واله مونږ ته خپل پیغمبر د ماشومانو د مینې تعلیم را کړی دی د کافر د بچي سره به مینه کوې محبت به کوې ظلم نه کوم راشه دا ماشوم دی وانه بیا خپل بچی یې راله راکړه وی بوم ته تنعیم ته مو رسو د حرم د ځمکې نه م بار وویسته وی چې مو وویسته نو وی مونږ به وی ده راته وی چې ما له یو ټیم راکې 2 رکاته نفل کوم نو وی 2 رکاته نفل یې وکړل خو لږ زر زر یې وکړل وی بیا وی چې افسوس تاسو زړه کې دا تېرېږي چې دې ځان له ژوند زیاتوي دا نفلونه کوي ځان له وخت زیاتوي که دا خبره نه وي نو ما به دا مونځ ډېر اوږد کړی وی ډېر اوږد به مې کړی خو تاسو به وایئ چې ډېر له مرګه یریږي نو ځان له لږ مونځ اوږدوي وخت تېروي او بیا یو خیره ورته وکړه اللهم احصهم عددا او واقتلهم بددا ولا تبق منهم احدا خدایا دا قوم ټول هلاک کې خدای کې کم کې کمول دا چې پکې مړې کې او خدای زه په دې مردار کې خیر یې ورته وکړلې نو بیا اوچت کړه نو د مرګ نه مخکې 2 رکاته نفل نو علما لیکي امام بخاري لیکلي وی دا یو طریقه اوس جوړه ده چې څوک وجني دله پکه یا 500 سزا پرې وخېږي نو که وخت وسري نو 2 رکاته نفل دې مخکې وي دې زمین کې یو بله واقعه به ووایم د حضور پاک یو صحابي دی حضرت زید بن حارثه مشهور صحابي دی زید بن حارثه طائف ته تللی د طائف نه چې واپس را روانو نو پخوا خو سورلی چا سره نه وي اوس موټر یې خلک په کری نیسي نو د یو قچر یو سړی هغه سره قچر و نو ده ورته هغه ورته ویل که چېرته ځې مکې ته وی زه به دې بوځم کرۍ راکړه که نه وی ډېره ښه او دا د حضور پاک په ژوند کې دا خبره ده نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ورته وی ډېره ښه ده دومره کرۍ به درکړم ما ځان سره په دې ساوي بوځم راسور یې کړ چې راسور یې کړ راته نو یو خطرناک ځنګل او شاقې علاقې وې هلته راورسېدل
زید ابن حارثه وی چې او ما په خپله دا لارې په دې سفر کې ولیدلې ډېرې شاړې اوږدې او د غرونو منځ کې خطرناکې لارې وی چې څنګه رالم او دې شړې علاقې ته راورسېدم نو دی په دې د انسان کوپړې اندامونه پراته دي بس وی ډېر زیات ویرېدم او دې سړي ټوپ کړې د هغه قچر نه او یو غټه چاړه یې راوویسته وی ما ورته وی چې په ما څه کې خو چې څه مال را سره نو هغه مال بدله درکړم او ما پرېږده وی نه بیا خو زما د پته ولګي خلکو ته چې لاړ شي خو زما ځای به ښی اول به تا وجنم وروسته به دنه مال اخلم وی مې چې ښه ده یو 2 رکعتو نفلو مقرره کړه وی هغه غل وخندل په خلطه وی چې دا څومره دلته مړه پراته دي دا ټولو منځونه کړي دي خو مونځ رانه څوک نه دي بچ کړی ځکه نه دا ستا مې یو ارمان دی زه وکړه دا مونځ دی وی په مونځ څه پوهېدم یاره ده را باندې چې مانځه کې ګزار کوي که څه چل کوي چې مونځ مې خلاص کما وی یا ارحم الراحمین وی چې بیا ما وی یا ارحم الراحمین وی یو غیبي اواز راغی او وی دې سړي ته وی چې مه وه وی دې سړي داسې یو خوا بل خوا کتل چې د اواز د چا دی وی ما بیا وی یا ارحم الراحمین وی بیا یو غیبي اواز راغی او دې سړي ته وی چې مه وه ګورې وی ما چې زه مدد له خو جوړ څوک راغی او دې سړي چې د اواز به وشو یو خوا بل خوا به یې غل کتل وی بیا ما وی یا ارحم الراحمین وی چې دریم ځل مې وی سړی یو سړی مې ولیده او سړي سره نیزه ده او د نیزې په خوله کې اور بلیږي وی چې دې سړي ولیده نو دی ورته ور مخامخ شو وی بس هغه په هغه نیزه ووو وی داسې په نیزه ووو چې پړ مخ یې وغورځېد او د اور شغلې ته وختې مردار شو وی زه خوشحاله شوم هغه سړی چې د غیبو نه راښکاره شوی نیزې والا وی ما ورته چې ته څوک یې خدای د سره خو کا زه خو د لوی غمه بچ کړم وی ما ته یې وی چې زه د الله فرشته یم تا چې مونځ وکړه او تا اواز وکړه یا ارحم الراحمین نو زه په 9 اسمان کې وم د هغه ځای نه مې ول اواز ورکړه چې مه وه چې دوباره د ارحم یا ارحم الراحمین ووې نو زه په 1 اسمان کې وم نو بیا مې ول اواز ورکړه چې ګورې مه کوه نو چې په 3 باره د یا ارحم الراحمین ووې نو دقه ستا خواله رسېدلم سړی به یې عمل کړ اوس یو حدیث ته ویل نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې چا 3 ځله ووي یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین وی هغه فرشته دې سړي له اواز ورکوي چې بنده الله درته متوجه دی څه ترې غواړې الله درته متوجه دی شابه څه چې غواړې نو څه غواړم بعض علما دا په اسماء صفتیه او اعظمیو کې هم شماري اسم اعظم نه هم شماري خیال م راغی نو دا مونځ ډېر لوی برکت دی خو چې خشوع خضوع سره او الله ته چې اواز دې وکړه نو پروردګار په دې خپل بنده ډېر خفه کېږي خو چې دله نه دی ورته اواز ګورې وکړه چې د الله اواز دي نو خیر دې غریب خدا خیره ورته وکړه اوچته یې ته ویې تړه او چې ویې تړه نو شروع یې پې په نیزو او په غشو وکړه نو دی یو شعر ووی ولست ابالي حين اقتل مسلما على اي شق كان لله مسرعي وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك على اوصال شلو ممزعي بخاری شریف کې دا شعر شته په جلد ثانی کې وی چې د خدای لار کې مرم د الله د رضا دپاره وی هېڅ پروا مې نشته او وی تو خدای وغواړي نو زما په دې ټوټې ټوټې اندامونو کې به خدای برکت او خیر واچوي چې مسلمان مرم هېڅ پروا مې نشته لست ابالي حين اقتل مسلما على اي شق كان لله په هر طرف چې پرېوتم پروا مې نشته پړ مخې په شاوکه په ډډه خو چې د الله دپاره مرم نو پروا مې نشته ولې صحابو ته پته و شهادت به خدای راکړي د شهید خو ډېره لویه مرتبه ده وذلك فی ذات او زما د امر خو د الله دپاره دی د الله د رضا دپاره دی چې خدای غواړي زما ټوټې ټوټې اندامونو کې خدای برکت واچوي صحابه ګزارونه یې پرې وکړه شهید شو غریب خو ده هم یو ټکې ووی دی چې کله مړ کېده نو ده یو اواز وکړ الله وی څوک شته نه چې زما خبر
زما سلام رسول الله ته ورسوي صلی الله علیه وسلم. لیس احد یو کس نشته یبلغ منی السلام لرسول الله صلی الله علیه وسلم اللهم فبلغه منی السلام. علامہ عینی لیکلی دی په شرح د بخاری کې خدای زما سلام رسول الله مبارک ته ورسوي. نو حضور پاک په دقه سے بیا په محراب کې ناستو او فوراً سترګو نه اوښکې وبهېدې وی وعلیک السلام یا حبیب. حبیب پتا ہے دا اللہ یا خبیب پتا ہے دا اللہ سلام. او صحابہ ہوتے کہ خبیب شہید شو دے غریب خو شہید شو. نو نبی علیہ السلام یو دو صحابہ کرامو لے گل یو حضرت زبیر رضی اللہ عنہ یو حضرت مقداد ویلار شے او خبیب بے بڑا تڑلی وجود ارالا روڑے. خبیب بے بڑا تڑلی وجود ارالا روڑے. دا ہم لویا قربانی دا چی پا دو کسر اغی غریبانان پاسونو باندے رالل چرالل دا دا سلویخ روز شوی وی چی دے بر بانداو گورا سلویخ روز چی نورونو تای مارغان رازی اغی با دے دا پریخاو دا چی دا مارغان اغوخیو تختی نور پی لگی صحابشی بوئی بکی مارغان بے اغوخیو تختی سلویخ تو روز بر پنور تلل شوی دے وجودی و مغس ترو تازه دے او سلویخ گیر چاپیرتے سوکیداران دی چی سوکیو نا تختی. حضرت زبیر او حضرت مقداد وی چی منگرالو امو قتل وی سوکیداران دی وی ماغتا مرگری تاوی رازکم وجدی منگ دی ملچو خو شیدان بشو کنا خو حضور پاک وی راویس پڑی داغا خبر منو وی نیخ پی ورلو شپد او سو وی وجود ملا روس پڑد تر و تازا تر او دا مکی گرمی سمرا سختی وجود مولا روس پڑد او زیم مولا مخ کی پا یو اس برابر کلو پاغی مولا وجود آغا لاش کے خود او ای بس رو تختی دورالو اگوی وی اڑو غاتا نیر نیخ قتل منگی او نلیدو ویچه وجود مولا روڑا ویچه سار نورو لگید چه وی قتل الکا سڑی نشتا الکا سجو دا اسون اخبی موجود الکا تاسو خوبو نکول سڑی دا نگون یوڑا سلویخ تو کسانو نسنگ سڑی یوڑا وی را پسیشو نو دا مونگ اس خود درونو دا لاش پی پروتو منڈے نشو والی وی دوی را پس را رسیدل وی چی را پس حافظ ابن حجر پا بدایہ و نہایہ کی لکری دی او حافظ ابن حجر پا فتح الباری پا شرح دا بخاری کم لکری دی دا حوالہ در دا کڑی را دیر خلق دا اولیاء و کرامت نمانی دا حوالہ مزے کدل در کلا وی چی سنگ دوی را نزدیشو وی ما وی مونگ وی چی دا خوص مونگم گیری گو وی رد اللہ شم واغشتو پزمکم کی خود چی بز خدای دی اسرشا او مونگ خود نزو چی دا نس بچ گو چی لاش سنگ پزمکا کی خود زمکوش لی دا و لاش پکی وردن نشو بلیع الارض وتوی بلیع الارض راغی نبی علیہ السلام تیر بس وی دغا مقصد و زمکی قبول کا خبر نشتا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات دا اللہ لار کے شہیدان شی مڑے وتا مو آیا عرفی مل خودے عرف کی خو مر دی جنازہ با پکے کفن با ورکے دعا با وتکے خو دا مطلب کہ دا بل عند هو سنگرے بل هم احیاء جمدید عند ربهم يرزقون جند و مرد چا پلاس کرے اللہ مرگی پیراوس مرگ نپسے ولا بیا جون ورکا او اللہ روزی ورکے تاسو خپل اندازو لگوی دینا چې سالوی اخراد یو ځای کې یو سړی باندې نورونه دی پلګي د پاسا دې اسخاکیږي نه او بیا زمکه شلیږي او پکې وردن نه کیږي او بل صحابي ته ګوره خدای د سر حفاظت کوي بخاری کی دی بخاری حدیث تے چه اللہ تعالیٰ تور مچے راوستے دا ڈمبر مچے او دا پاسے پہ گردے دلے او دا غوی خدای وساتا ولی دعای وکړه دا غیو بزرگی او کرامت شو او دا بیا اوبر باران او لاشونه ولا غیب کړل نمارونو یو خود دا شهید مقام معلوم شو چې دا شهدا او دا خدای په نسبت مقام دی یو حدیث پاک کې راځي دا شهدا او متعلق راځي ارواحهم فی جوف طیر خضر دا شهدا او روحونه با دا یو شنه الوتکه پکې پراتی یو شین کرسی بی او یو شنه الوتکه بی او لکه جس شو مثلا بل شی شو دا سی جزونه خو نشته په جنت کې خو دا الوتو یو شی شو ای کې به دا روح پروتی لها قنادیل معلقه تحت العرش دا الله دا عرش لاندې بداغي جالبی داغي زینبی الته بدا روحونه پراتی تصرح من الجنة حيث شاءت چه کم زی خوخینو پا جنت کے بچا کرے لگئی دا شہید دا مقام دی دا خدای پنیس ولی دا اللہ پا لار کے
د خدای د دین د پاره یو سړی ځان قربان کی او د حضور پاک د محبت د پاره یو سړی ځان قربان کی د حضور پاک او بیا د نبی علیہ السلام په حکم ځان قربان کی. خو دغه دین خو دغه قربانو برکت دی چې موتا ته رسېدلی دی کنه. که صحابو دا شهادتونه نه وي شوي او دا جهادونه نه وي کړي او دا قربانۍ نه وي کړي دا دین موږ ته څنګه را رسېده او په اسانه نه را رسېده. نو دا د صحابو قرباني د دین لپاره محنت او د صحابو لوی شان او بهادری او د خدای د صحابو سره مینه او محبت او د مرګ نه پس د هغې د لاشونو حفاظت دا د دین د حقانیت نښه ده. د حضور پاک د دین د حقانیت نښه ده. د حضور پاک د حقانیت نښه ده او د اسلام د سچایۍ نښه او د بلندۍ نښه ده او د هغې قربانۍ دي. نو دا څو خبرې مې ستاسو خدمت کې عرض کړلې. په دغه بنیاد د حضور پاک سناسه سیرت د هغې حالات د هغې د صحابه او د شهادت متعلق یو څو خبرې مې دا یو خبره ده تاسو ته پته ده چې زمونږ په دې جومات کې د حافظانو او د قاریانو او د ناظرې درسونه روان دي. موږ دویم چت هم دې دپاره جوړ کړو چې د الله د قرآن خدمت پکې کېږي او د الله د دین خدمت پکې کېږي. او هېڅ قسمه موږ تاسو ته پته نه وله چندې غواړو او نه ولا د خلکو نه پیسې غواړو. تاسو ته معلومه ده دا ستاسو د جمعې په ورځ چې له 100 روپۍ راغونډېږي په دې باندې د جومات خدمت هم کېږي او د ماشومانو خدمت هم کېږي. نو د هغې ماشومان یو څو ماشومان فارغ شوي دي د 9 په ورځ باندې به د هغې دستاربندي وي دلته د هغه وړو د 9 په ورځ راتلونکې 9 په ورځ باندې به د هغوی دستاربندي وي 3 بجې د 3 بجو نه د مازدیګر د بانګه پورې مازدیګر مانځه پورې راتلونکې 9 ورځ 3 بجې د مازدیګر د بانګه پورې. نو تاسو خو زموږ د جمعې مقتدیان هم یې او ستاسو روپۍ په 2 روپۍ دا مدرسه چلیږي هم چې تاسو کوئ. نور خو موږ نه چندې غواړو چې سوالونه وله کوو او خدای پاک یې چلی او تاسو خوش قسمت ہے. تاسو هم خوش قسمت ہے چې تاسو په دغه 2 روپۍ د خدای د قرآن دلته خدمت کېږي او د دې محلې خلک هم خوش قسمت دی. د دې محلې خلک دا هم خوش قسمت دی چې د دې په دې محله کې ځکه د محلې خلک هم خدمت کوي کنه محلې خلک هم خدمت کوي او جومات ته د محلې د خلکو دی. نو د محلې خلک هم خوش قسمت دي چې الله تعالی د هغې په ګوند کې د هغې په جومات کې د قرآن شریف دغه یو لوی خدمت روان کړی دی. نو چې څومره دوستان یې د راتلونکې 9 په ورځ باندې 3 بجې انشاءالله دغه ماشومانو سره په د خوشحالۍ کې ځان شریک کړي. چې کم د لرې ځای وي پېښور یو ځای بل ځای خیر دی هغوی خو تکلیف نه کوي خو چې کم داسې د نږدې علاقې ملګري وي نو دا هغه ماشومان دي د قرآن خوشحالي یې ده. نو که تاسو د هغه ماشومانو بچو سره د قرآن په دې خوشحالۍ کې ځان شریک کړه انشاءالله خدای به دله په هغې باندې اجر او ثواب درکړي او ماشومان به خوشحاله شي او د قرآن د حالاتو نه به انشاءالله العزیز څه ناڅه خبر شي. نو د دې د قوم مشر د دروارو عامر ابن طفیل دی ورته وی چې زمار واره د کلی مشر دی او زیزی مواره مس فکر چې ونه کې. نو حضور پاک ولا او یا کسان قاریان ورکړل داسې مبارک خلک ور سره کړل چې د هغوی نه مبارک نور څوک نو ولې په دغه وخت کې یو خو د قرآن شریف حافظان او قاریان دویم دو چې د صفې د پیغمبر علیه السلام د صفې د مدرسې طالبانو د حضور پاک د به قرآن زده کو او احادیث مبارکه به زده کول او دریم دو چې دروازې به روجي نیولې د شپې به منځونه کول او څلورمه ډیوټي دا وه چې دروازې سره د روجې بتلل صحرات او ځنګل ته نو خشاکونه به یې راغونډول نو مازدیګر ماښام به هغه په مدینه کې خرڅ کړل نو چې کمې پیسې به یې وګټلې نو په هغې به یې د حضور پاک د صفې طالبانو له د ډوډۍ موډۍ بندوبست کو چې چا به کار قصب نه شو کولی هغه غریبانان طالبان د حضور پاک صحابو هغې له به یې ډوډۍ او د ترکارۍ مرکارۍ انتظام کو نو ګو او بیا به یې د شپې څه لږ خوب وکړو ټوله شپه به لګي قرآن به یې زده کو او د پیغمبر علیه السلام حدیث به یادول او منځونه به یې کول داسې مبارک خلک غریبانان عجزانان د چا کور وو دغه مدینه کې او څوک د بار نه مهاجر راغلی او په دا صفه کې دیرو نو ډېر پاک خلک وو اسم صحابه پاک خلک دی خدا پکې ډېر ناشنا قاریان دیندار او صالحان او یا کسان وسره حضور پاک اولیگل دی ابو برا سره
وی دا لکه ګورې ذموار به ته وی بیغم اوسه صاحب چې دوی څنګه راشي او زما قوم ته دعوت ورکړي نو زه به هغه وخت سره د اسلام چغه ووایم زما قوم به خدای مسلمانان کړي نو نبی علیہ السلام خو په دې باندې شرسو چې خدای پاک دا کافر مسلمانان کړي دی چې څنګه لاړل دا او یا کسان نو دوی یو ځای کې یو غونډه شاته دیره شو یو صحابی حضرت حرام ابن ملحان رضی اللہ عنہ اغل پیغمبر علیہ السلام یو ختم ورکړو وی د قوم چې کوم مشر دی درواره عامر بن طفیل اغل بنما دا ختم ورکي که خدای دا مشر مسلمان کټول کار بسم شي دی یو سو کسان لاړل دی نور مسلمانانو ته تاسو دلته کېنه او د حضور پاک دا خط وړم دا قوم دی مشر لا که خدای غا مسلمان کو نو تاسو بیا راځي او که چرته غا مسلمان نشو او زه چې ته ملکلم نو تاسو به بچی کنه ویل راخد دا کوم استاد چې او پس راغلی ابو بردا وسره شو لاړ ورواره دا یو څو خلک راغلی د مدینې نه او د دوی چې کوم مشر دی محمد صلی الله علیه وسلم دا یو خط راوړی دی ستا په نوم دا خط وګوره خط یو کت خط کې وته حضور پاک لیکلی چې ته مسلمان شه د اسلام او د ایمان دعوت درکوم الله به کامیابی درکړي او د دې بوتان او د دې سيزونو عبادت پرې دی او الله عبادت وکړي هغه چې خط وکړ بس بلوشو او یو سړی ته اشاره ورکړه وی وادا سړی پتورا پنيزا بلکې د مخ کې نه وته سړی تیار کینول هغه ته پتا وا سازشو بس هغه کافر نيزو چتکړه دا حرام رضی الله عنه غلګیا د سره خبره ترې کوي هغه نيزو چتکړه د صحابي پیو او چې د شان په نيزو دومره سخت وو چې د نيزي هغه اوس په نتیجې سینې تبار راوته وینه ته وبېدا دې صحابي او چلو کو دا غوینه چې دې بیګي غلاس کې داسې راواغشت او په مخ ونستا او وینه راواغشت او په مخ ونستا او فست ورب الكعبه زما دې پرب د کعبه قسمی چې د کامیاب شو د کامیاب شو ولی ځکه مسلمان چې مرشي او په جهاد کې مرشو شهید وته وای بیا د کافر مقابله کې مړ شو شهید وته وای او د شهید خدای په دې ډېر لوی مقام دی صحابه خو بغختله خدای نه شهادت غریب وي دومره په لرې لاره چې جنت ته ځو نو په لر نه بلاړ شو کنه منځ به کوو روجې به کوو او سیبه د نارواو نه به ځان ساتو دا خو ډېر اوږد مزل دی راشه په لنډو کې به ورشو او مقابله چا سره د وزمارونو مقابله د الله او د رسول ډېر دشمنانو سره دغه خلکو چې د حضور پاک سخت دشمنانو او د الله د دین دشمنانو بت پرستو بوتانو ته سجدې کول مشرکان وینه په دې مخ باندې وشیندل او چله کړ رفست ورب الكعبه زما دې پرب د کعبه کې د کامیاب شو کافر حیران دي چې سړی مري دا خو ناکامی ده او دی وی زه کامیاب شو دې کې څه چلشتا بس اگر واره وتوي چې اگر ترار واره توي چې دا خو دې زیاتی وکړه دا خو دې ظلم وکړه هغه وینا ظلم نه دې کړي قوم ته ورا پاسه او چې د سره نور کوم مسلمانان دي چې هغه ملکو قوم وتوي دې ترې وتوي چې نه بالکل بدما یو قسم نه پاسه دا غي وجه دا چې ما دا د دې مشر سره په مدینه کې عهد کړی دی وعده مې کړی دی زه ضامن ذمہواری غشته دا نو زما امن ته نقصان نه رسوي دارواري وي خچ دا قوم را سره نه پرې ته ګوره چې سپم زر لال په اسور شو غیر چا پیره قبایل راغون کړ او هغه او یو کسو مسلمانانو په سلاله سکم او یا کسانو او هغه ټول شهیدان یو یې پکې پرې نه صرف یو دو کسه پکې غریبانان بچ پاتې شو هغه دغه وخت کې سارو لګیا لته دی غیا راولله هغه چې ولیدل مرګرو ته ویل ک سلانجه په خدا وی څنګه وی دا قارغان او دا مارغان تاویږي را تاویږي
دې قارغان او مارغانو نه معلومیږي چې زموږ ملګرو سره څه دوکه او زیاتې شوې دي. هلکه شکیان شو چې رالل دا څه کم دوه درې کم او یا کسان صحابه کرام ټول په میدان کې شهیدان پراته وینو کې لت پت پراته. خدای پاک داسې ظلم وشو. بس هغه یو وی چې زه خو هم ورځم پرېږدمه نه، بس دا شهیدان شو زه یم پکې شهید شم، که یو مې پکې مړ کړو که دوه کافران مې مړ کړل څه خو به وکړم که نه. بهر کیف هغې کې هغه یو هم غریب شهید شو، هغه یو پکې جمدې پاتې شو. داسې جمدې پاتې شو چې هغه دغه د قوم مشر یې وی چې ما یو منښته کړې وه چې عمره یې به ازادوم، نو هلکه ودرېږېدلی سر وخوره وي عزت مې پکې ازاد کړی. او یو کس پکې غریب بل چتا بچ پاتې شوی زخمیانو کې هغې پې ګمان دا کړو چې دا مړ دی، حالانکه هغه بیا وروسته په هوش کې راغی جمدې پاتې شو. دا اویا کسان چې کم فقرا مسلمانانو جامع به نه وي، احادیثو کې راځي د غریبانانو به جامع نه وي، لنګ به و کمیس پهنو، او که د کمیس په ځای به صادر تاو کړو نو هغې ته به هم غټې غټې ټوټې لګېدلې. او دغه د حضور پاک د جمعات طالبانو قرآن زده کوه، حدیث زده کوه، او د ورځې روجې او د شپې د الله عبادت او تلاوتونه کوه، او دغه د ځنګل نه خشاک به یې راوړو په هغې به د ملګرو خدمت کوه. یو کس پکې و عامر ابن فهیره رضی الله عنه، دا هم په دې شهداو کې دا چې کوم د قوم مشر دی عامر ابن طفیل، دا چا چې سازش وکړو دا صحابه شهیدان کړل، هغه د چا نه تپوس وکړو هلکه وایي دا لاش د چا دی؟ هغې ورته وایي دا د عامر ابن فهیره دی. وی ولې؟ وی چې دې ما کله مړ کړو، وایي ما په دې خپلو سترګو دې ولید چې د لاش اوچت شو اسمان ته ورسېد، ما ولید چې اسمان ته لاش ورسېد، او بیا د اسمان نه واپس د لاش راغی دلته پرېوت، دا ما په دې خپلو سترګو ولید. دا څوک دی؟ وی دا عامر ابن فهیره دی. عامر ابن فهیره د حضرت ابوبکر صدیق غلامو، او دا هغه کسو چې د پیغمبر علیه السلام او حضرت ابوبکر کله مدینې ته هجرت کو دی خدمت کړی په لاره. د څلورو کسو چې کومه قافله وه، یو نبی علیه السلام، یو حضرت ابوبکر، او یو لار ښودونکی عبدالله ابن عنیقط، یو ورسره دا عامر ابن فهیره. په ټوله لار د هجرت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د حضرت ابوبکر صدیق خدمت کړي. هغې دقه صله ولا خدای پاک ورکړه. بلکې جلال الدین سیوطي په خصائص کبرا کې یو روایت نقل کړی دی، ادا چې د ده د لاش بیا خدای پاک اوچت کړ او اسمان ته وخېجب، د ده د لاش سیوطي صاحب لیکلی دی. او د نورو چې څومره صحابه کرامو د هغې لاشونه پاتې و په ځمکه، د ده لاش چته چا په سترګو نه لید چې هغه لاش یې څه شو، هېڅ پته نه لګي د لاش. او کافر په خپله تصدیق کوي چې هغه مشر د کافرانو چې مې لاش ولید چې اسمان ته، بلکې په بخاري کې عجیبه روایت دی، هغې کې دا راځي چې لاش یې ما ولیده چې د اسمان نه موچت شو، اسمان د ده د لاش لاندې پاتې شو، لاش یې اوچت لاړ. دغه کافر په خپله تصدیق کوي د قوم نه مشر. حضور پاک ته چې پته ولګېدله نو څلوېښت ورځې د سار په مانځه کې دوی پسې خیرې وکړئ، دعای قنوت، داسې خیرې یې ورپسې وکړې. خدایه وایي دا خلک هلاک کړي، خدایه عصیه قبیله ده ستا او زما خلاف ورزي او کړه د حکم، خدای ته هلاک کړي، خدای فلان کې قوم هلاک کړي، فلان کې قوم هلاک کړي. دومره حضور پاک چته دردمن نو لکه په دې چې دردمن شو، مسکینان فقیرانو په دوکه شهیدان شو. بیر معونه دغه علاقه کې یو کوی دی، د هغې په غاړه باندې دا غریبانان شهیدان شوي، نو دې ته غزوه بیر معونه وایي، او سریة القرام ورته وایي، ځکه دا غریبانان قاریان او حافظانو. نو څلوېښت ورځې حضور پاک د سار په مانځه کې د دویم رکعت په آخر کې د رکوع نه پس به قنوت نازله وي، خیرې به مانځه کې کولې او صحابه به ورسره امین. دی چې کله خدای ته مخامخ شو، ګوره د شهید عجیبه مقام دی. قرآن شریف کې الله وایي چې کوم سړی د الله په لار کې شهید شو، دې ته به مړه نه وایي، بل احیاء، دا جمدی دی ولکن لا تشعرون، تاسو پې نه پوهېږئ.
تاسو ته پته نه لګي چې الله ته کله ور مخامخ شو نو رب او دې کې یو بل کسو دا غنومو عامر دا عامر ابن فهيرة دی چې کله شهید کو دا چې ما د تو چې اسمان ته لاش پورته شو دی چې کله شهید کو نو د یو کافر جبار دا غنومو جبار ابن سلمہ هغه په تورو نو چې دیم کله په تورو نو دم د خلینه او چغه وستا فست والله زما دې قسم په خدای وی چې کامیاب شوم دم د خلینه چغه وستا نو یو کافر او ضحاک ابن سفیان هغه وی چې لکه د څنګه وی چې فستو والله کامیاب شوم سړی خو چې مرشي نو بیا خلک وی چې لکه دا سړی ناکام شو مړ شو او د کامیابی وی نو چې دا لا شیولی چې لا شیو چت شو هغه ضحاک ابن سفیان خدای پاک مسلمان حضور پاک چې دی کله جنت تلال خدای ته مړ شو الله ته مخامخ شو رب العالمین ورته سوی روایت صدل درکم سغواله چې تاسو له درکم دی ورته سوی وی الله مونږ چې سغوالو رابکه ویاو وی خبیام دنیا تولیگا چستا لار کے یوزل دغه سے شہادت بیا حاصل کو بیا مولیگا چی دغه سے شہادت بیا مو حاصل کو یوزلم بیا ولیگا اللہ وینا دا خود ما فیصلہ دا چی یوزل ساڑی مرشو بیا با دنیا تنزی وی خد زمون یو پیغام خود زمون مرگرو تورسا وگن وی دا بورسو سو پیغام رسول غواړي وی زمون مرګرو ته صحابه ته حضور پاک ته دا پیغام ورسوا لقد لقينا ربنا فرضي عنا وارضانا چې موږ د خپل رب سره ملاقات وکړو الله موږ نه خوشاله دی او موږ د الله نه خوشاله یو نو حضرت جبريل علیہ السلام د دې دا خبره د قران شریف د آیات په شکل کې راوړه نبی علیہ السلام ته د قران شریف آیات او مخ کې بیا منسوخ تلاوت شو نو نبی علیہ السلام ته جبرئیل علیہ السلام دا راوړو چې هغه ستا او یا کسان شهیدان هغه وی چې لقد لقينا ربنا من خپل رب سره ملاقات وکړو فرضي عنا الله مون لري خوشاله دي ورزينا عنه من دخلنا لري ذات خوشاله دا په قران کې صحابه لسته د آیت په شکل کې نو بعض آیتونه منسوخي بیا الله تعالی لسته منسوخ کړ وی خالا دا خبره خو دې زمون اومنه الله وی خنو دا یو خبره تاسو سوال وکړو د دنیا د تلو دا خو ما فیصله ده چې دنیا ته یو سړی یو ځل مړ شو نو زه دنیا ته واپس نه لېږم حدیث پاک کې نبی علیہ السلام فرمایي وی شهید لچ الله په جنت کې کومه مرتبه ورکړي شهدا ولا دی بل خدای نه دا غواړي چې الله ما دنیا ته یو ځل بیا ولېږي چې شهید شم او چې شهید شم نو بیا مې جام دې کو دنیا ته مې ولېږي چې یو ځل بیا شهید شم او چې بیا شهید شم نو بیا مې یو ځل جام دې ک الله چې ستا په لار کې یو ځل بیا شهید شم د شهادت هغه مرتبه بدی وي دا غیر وجه مده الله په دربار کې دا سوالونه کوي الله وتعالى چې دا سوال کو نه قبلېږي ځکه چې یو ځل فیصله ما کړی ده چې سړی مړ شو دنیا ته بیا نه دي خدا استاسو درخواست دا دویم د قبلوم دا استاسو خبره به د قران په شکل کې آیت په شکل کې لاړ شي نبی رسول الله خود د خپل یو نعمت درکو یو انعام دل درکوم چې دا انعام به ما چالم نه ورکړي دې شهدا او توي الله هغه سه نام دی وی ګورم ماته چې خلق څومره ګوري نو پرده کې ما ویني د پردې نه بغیر ډایرک نیخ پنیغه ما څوک نشي لیدلی او نن تاسو ته ځان بغیر د پردې نه خیم نیخ پنیغه زما د مخ مبارک ملاقات وکړي دا یو غټه واقعه په څلورمه هجره کې د حضور پاک د صحابه سره پیښ شو تاسو یقینو کې د شهادت د نبوت څومره لوی مرتبه پیغمبري او بیا د رسالت مرتبه د نبوت نه موچته او حضور پاک
الله نبوت هم ورکړي رسالت هم ورکړي ډېره غټه مرتبه ده د رسالت نه پس د نبوت مرتبه د نبوت نه پس د صدیقیت مرتبه د صدیقیت نه پس د شهادت مرتبه ده څلورم نمبر لار مرتبه ده او د حضور پاک دومره لوی رتبه ده چې یو الله نه مرتبه لاندې باقی د ټولو نه خدای چته مرتبه ورکړي مخلوق کې د ټولو نه لوی مرتبه ده لیکن تاسو یقین وکړئ چې نبی علیہ السلام په خپل د الله نه شهادت غوښته دي او داسې شهادت یې نه دی غوښتلی وایي د الله نه دا غواړم چې که زه شهید شم او بیا جم دی شم بیا ستا لار کې وجنګېږم بیا شهید شم او بیا جم دی شم او بیا ستا په لار کې وجنګېږم او بیا شهید شم نو طالبان دلته سوال کوي چې حضور پاک له ډېره لوړه مرتبه خدای پاک ورکړې ده نو د دومره لوی مرتبې سره شهادت خو اوچت شی دی خو د نبوت او رسالت نه خو لاندې درجه ده نو د شهادت سوال ولې کوي زمونږ علماء لیکي وی بعضې وخت کې یو شی مرتبه کې کمی خوند پکې وي لکه یو سړي د چرګ پولاو پروت دی او سره کړې غوښه هم ورته پرته ده مثلا اعلی شی ورته پروت دی خو دې بیا هم چټني غواړي هلکه یو چټني څه چې دی خو یو ټماټر دی او پکې یو مرچکې ورلړه کا او ټکوه دا پودینه پکې ور واچوه یو دو درې ټسه نو چټني ټوله د 1 روپۍ نه جوړېږي د 2 روپو نه جوړېږي صرف پولاو سره کړې ورته پرتې دی او دې بیا هم لکه چټني پکې نشته نو چټني په هغه چرګ پولاو نه ډېر لاندې شی دی خو یو خوند دی پکې چې سړی خامخا په ډوډۍ کې غواړي دغه رنګ د شهادت مرتبه د نبوت او رسالت نه ډیره لاندې ده بیا پیغمبر علیه السلام ولې تمنا او ارمان کوي خوند او ټیسټ پکې قرآن شریف کې الله وایي چې تاسو پام کوئ په شهدا او د مړو ګمانو نه کې بل او محیا او جمدری یو ځای وایي ولکن لا تشعرون تاسو په نه پوهیږئ فرحین بما عطا الله چې دوی له څور کړی پاغي به خوشاله بل ځای وایي عند ربهم يرزقون خدای روزي ورکړي دا غټه واقعه د بیر معونه په څلورمه هجره په سفر کې شوه دین یو کس عمرو ابن امیہ رضی الله عنه هغه چې کم جمع دی پاتې شو هغه په لار روان دي تور سره ډېر پریشان دي چې خدای یو کم او یا مرګري مې مفتو کې شهیدان شو د چا مخ کې یو کس به وینو کې اوتره پیږي او پر پروت دی هغه په ځل سره تیریږي نو په لار روان دي او د دې قوم یو دوه کسه ولا په مخې لا ورغل الحمدلله هم دغه بنو عامر د ظالمانو د قوم دوه کسان په مخه ورغل هغه دوه ته پته نه و چې دې کوم نه روان دي څه شوی دی او دته دا او دغه بس هغه دوه کسان سره سلام کلامو په ځانه پیغلې یو طرف تکې نه سوچي هغه دوه ستړي او د شو کنه د ویراشه د دې دوه کسو قوم خو زما یو کم او یا مفتو کې شهیدان پر راشه یو دوه په کې ملکه کړ تورې راواغښت او تاسو دواړه مردار کړ چې دواړه مردار کړ راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضور پاک تعالی مخ کې اطلاع ورکړی و چې دې راغی ټول قصه وته او سیب داسې وشو خو بدل می پکې دی او دوه نواغښت بلار راتلم د قوم یو دوه کسانو امه ولا ملک نبی رسول الله ګوره انصاف تا ګوره قبل سو کوی به چې زنده باد تور دی دوه خو دې پکې بیغمه کړل زمون په وطن کې تاسو نه ګوره خلک دی یو په بل نه وجري دا ظلم دی یو په بل وجني دوی په پلار وجني د پلار په دوی وجني د رور په رور وجني لری یو بل په وجني حضور پاک قبل سو کوی به چې زنده باد ډېر زبردست کار دی نبی رسول الله مینه را دي خو نه دا کوم چې مړکل دی خو پاره کې شامل نه په ظالمانو کې او دې سره زما معاهده ده دې سره زما لوز دی او کافران خو زما معاهده ده دا دې خو نه کړل ګوره نو یوز بسکو نو صحابه ته وی چې د دوی دیت به ورکو ګوره دا ظالم قوم دوه کسان دي خو د پیغمبر علیه السلام معاهده ده وسره دې په ظلم کې شریک نه دي دیت به ورکو نو دا مدینه منوره يهوديانو بنو نذیر
هغه سره د پیغمبر علیه السلام یو معاهده وه. نو نبی علیه السلام هغې بنو نذیر ته سوال جواب وکړ چې مونږ د دې دوو کسانو دیت ورکو، سلو خان د یو او سل د بل، نو تاسو ما سره په دې کې امداد وکړئ. بنو نذیر ورته نبی علیه السلام ډېره ښه ده صاحب راشه مونږ سره یو نوړی ډوډۍ به مخورئ او مونږ به د دیت کې حصه هم درکړو. نبی علیہ السلام حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان او سگن صحابه کرام لاړل. هو اته کسان شپږو کسان د بنو نذیر علاقې ته چې څنګه لاړل، ندی یو دیوال یو کوټه و د هغې د دیوال خوا کې ورته څادر خور کړ په سوري، بستره مستره یې ورته واچوله. حضور پاک هم کېنو، صحابه هم کېنو او ډېر ورسره ستړي مشي په خوشحالۍ وکړل او په مینې وکړل. او یې صاحب بلکل موږ سره په دې دیت کې مدد کوو. او میانځ کې میټینګ وکړو، د کوټې سر ته یې د میچنې پل خېجولی او یو سړي ته یې ویې غلې غلې به کښېنې او دا پل به په نبي علیه السلام د پاسه راوغورځوي، مسله به ختمه شي. ګوره دا یهودیان ډېر سازشیان دي. خو بېغمه صحابه حضور پاک کېناستل، لیکن نبی علیہ السلام تا اللہ جبریل علیہ السلام رونے استا خلاف سازش جوڑ څنګه جوړ دی؟ وی سړی بر پل خېجو لې د میچنه او در باندې را غورځي پیسو کم په پاسو نه مدینه ته ځه چاته غږ وکاو. بس نبی علیہ السلام د صحابه د من نه پاسې د صحابه ته اړو غږ نه کو او نیغ روان شو مدینه منوره ته. خو چې دا سازش دوی کو هم نو دی کې یو يهودي سلام هغه دې مرګرو ته وی ګوره دا سازش وکوي. نو ما ته پته قسم په خدای د خدای رښتونی پیغمبر نشه وجلی خدای به حفاظت کوي او خدای به خبر کی ظالمانو در باندې مکوي. ګوره معاهده مو سره کړی دا، صلح مو سره کړی دا، لیکلم مو سره کړی دی میثاق چې موږ به یو بل ته غږ نه کوو. نو ګوره صلح هغه خپل لوز ما ماتوي هغه وی نه رب خلاص بشوته. حضور پاک نیخ پاسه دو مدینه منوره تلا، نه ابوبکر خبر کو، نه عمر خبر کو، نه عثمان. دا الله په دې کې یو حکمت او غیر طالبانو خبره ده درته نه. صحابه چې پوښتنه چې نبی رسول الله خو پاسه هغه خدا خیالو چې تسبا او دسماتي یا بل سکار به بل سکار به اوس براشي شرانغه. نو صحابه پریشان شو چې نبی رسول الله څه شو. نو دی ور پس را پاسه دل ګوري چې حضور پاک څه شو. او یهودیان خو پوی شو چې دا خو معلومیږي دا چې دی پوی شوی دی زمونږ په دې سازش باندې. نو چې صحابه څنګه مدینې ته رالل، حضور پاک په مدینه کې وایي صاحب ته خو راپاڅېدې مونږ خو دې پرېښودو. وایي ما ته جبریل اطلاع راکړه هغې ظالمانو میچنې پل به راخېجولې په مې راغورځو. یهودیانو ورته یې ویې صاحب ته ولې لاړې؟ وایي ښه ولې لاړم؟ وایي برم چې د میچنې پل خېجولو او سلیم ورته کېنولو. تاسو خو د معاهدې خلاف ورزي وکړه، یوې دا خلاف ورزي وکړه د یهودیانو او یوې بله یو خلاف ورزي وکړه. نبی علیہ السلام دې له دعوت ورکوي مسلمانان شئ. هغې ورته څه وی؟ وی داسې وکړه درې کسه عالمان مونږ به شو، درې کسان او یو به ته شي، دوه کسه ته ځان سره کا. نو درې تاسو درې مونږ به یو بل سره خبرې اترې وکړو. نو که مونږ په خبرو کې کامیاب شو نو بیا به تاسو زمونږ ملګرتیا کوئ، او که ستاسو خبرې ټیک وي نو مونږ به ټول قوم ستا ملګرتیا وکړو. حضور پاک وی دا خو ډېره ښه خبره ده. یو به زه شم، دو صحابه به شي را سره او درې تاسو عالمان راولئ، خبرې به وکړو. که ما مطمئن کړل نو ټیک ته مسلمانان شئ، که مې نه کړل مه کېږئ. دوی څه سازش وکړو؟ دوی چړې تېره کړې، خنجرونه دوه مخي دي او هغې له یې د زهر اوبه ورکړې او هغه درېو کسانو ته وی چې دا په جامو کې ځان سره پټې کړئ او چې څنګه تاسو او دا نبی علیہ السلام او دو مرګرو سره ځان لشئ نو چړې راوباسئ، غوزارونه پرې وکړئ چې قصه خلاصه شي. دی بل سازش. حضور پاک ته فوراً خدای پاک حضرت جبریل علیہ السلام راولېږي. قرآن شریف کې الله ذمہ داري اخیستې ده مدینې ته چې حضور پاک لاړ نو ځان سره به یو څوکیدار دوه ګرځول. دا په شریعت کې منع نه دي چې څوک ځان سره د حفاظت لپاره یو کس وساتي. نو فوراً الله قرآن شریف کې یو څو ورځې پس آیات نازل کول. نو د دوی چې د کجورو کم بوټي نبی علیہ السلام صحابو ته بعضې باغونه ولا پرې کړي، سړی په بوټو خفه کېږي، کیدای شي راکوز شي، خو دوی بیا هم راکوز نه شو.
15 ورځې صحابه او نبی علیہ السلام د دوی د قلاګانو نه محاصره کړي وو. بیا ډېر درخواستونه وکړل. نبی علیہ السلام وی کی ایمان راوړی اسم نشتا، ظلم ما سره کړی د چاړو د وجلو او د میچن د پل دا غورځولو او په احد کې زمون خلاف د کافر مرسته دا ظلمونه هم کړی دي، دا د تار سم محکوم کې ایمان راوړی او که مسلمانۍ کې نه ایمان نه راوړی بل اسم نشته، جنگ به سره کوم پرېدم نه. دې کې ډېر مینتونه وکړل. نبی علیہ السلام ته خدای بیا بل چلو کې دا چې دلته څومره کورونه ځمکې دي دا خالی کې دې نه ځای بل خو ده هجرت پرېدم هم نه دلته. وی صاحب زمون مالونه چې دي وی چې څومره وړې شي یو څه چې کوم نشي وړې خرڅوي به نه دلته لا یو څه نو بدید په خرو په قچرو په خانو په سونو باندې او په خپل سامان بار کو. دومره سامان خپل یوړو چې د کوټو کمې کلکې ورونو هغه وستل نه سره یوړل. څوک خیبر ته لاړل او څوک شام ته لاړل او چې کوم ځمکې او کوم کورونه پاتې شو هغه د مسلمانانو غنیمت شو. نو حضور پاک چې کله مدینه ته هجرت وکړ نو مهاجرینو سره خوشنو نو انصار خپل مالونه د مدینه خلکو سره نیم کړي، خپل مالونه کور چې چا دوبو یو به مهاجر لور کړ، زمکه چې چا څومره وی نیمه مهاجرین لور کړي. تر دې ده پورې یو صحابي دی حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه یو انصاری سره نبی علیہ السلام د رورولي جوړه کړې و. یو مهاجر یو انصاری به رونه کړل دا ستارو شو. بس مهاجر سره سو غریب سره هغه سعد ابن ربیع رضی الله عنه وی خپل مهاجر ورته وی ته خو زما رور شو کنه وی زما مالم نیم ستو نیم زما راځه اعمال د سره تقسیم کوم چې څومره مال بلی نیم بستو نیم زما به او دعا می خدي دعا نو راشه یو پکې خوخه کا نو چې کومه پاکستان خوخی زبوله طلاق ورکم نو چې عدت تیر شي تا ته په نکاح کا او به کې سودا سي قرباني نن داسې قرباني انصار کول دا نه چې ګنیولې یو خدای طلاق قوم تعالی په نکاح در کوم بیا به خلکو چې دغه نه وخوخه او یا به وی چې دا بوډه وا نه تخلاصو درې په نکاح ورکوله نوې راشه چې زما په دوه خدو کې د کم خوخې دي د تپریده موتا ته په نکاح کوم ولې رور مې شوې ا پښتانه یو ستو کې ها بلې د موټي وباسي کې څنګه هغه وې داسې نه کو هغه هم داسې صحابي هغه بارک الله فی اهلک و مالک وستا په مال او اهل کې د خدای تعالی برکت واچي. ما ته بازار خایا د تاجر سره تجارت مزدلې بازار راته خایا چې ځان له ګټه وټه وکم. نو انصار دا زبردست قرباني کړې و. مهاجرین له خپل کورونه ورکړي خپل ځمکې ول سره نیمه کړې وي. نو چې د بنو نذیر يهوديانو کما علاقه نبی علیہ السلام ته په غنیمت کې پاتې شو نو حضور پاک انصار را جمع کړل. وته وی دا د بنو نذیر چې کوم ځمکې دی او کوم کورونه دي دا خو غنیمت شو. استاسو څنګه خوخه ده که تاسو وایي چې نیم مهاجر لور کم نیم تاسو لا هم چې تاسو خو خین داسې وکړو که تاسو وایي چې مهاجرینو سره تاسو خپل کم باغونو کورونه دي اب تاسو ته واپس کی او دا به انصار لور کم انصار سره چې تاسو کم باغونه دي دا مهاجر سره نو اب تاسو ته واپس کی او دا به مهاجر لور کم څنګه موخه ده چې څنګه انصار ته تاسو خو غیغه سکو. دا انصار دو مشران سعد ابن عباده او سعد ابن معاذ رضی الله عنهما هغه پاسه ده ګوره د حضور پاک قربانه ته ګوره هغه ته ګوره زمون خو یو مشوره ده وی زمون خو یو مشوره ده وی هغه څه وی دا مالونه چې څومره دي د بنو نذیر د يهوديانو دا زمونږ د ورونو لور کړي مهاجرو له زمونږ نه دي پکار او مونږ چې کم کورونو او کم ځمکې دوی له ورکړي دي امته واپس نالو د دوی دي او دام دوی له ورکا. نبی علیہ السلام داسې نه کو داسې باندې کو
که دوی له دغه مالونه ورکوم نو دوی به تاسو ته بیا ستاسو خپل کورونو ځمکې واپس کوي، او که تاسو ته خپل ځمکې کورونه نه لې نو بیا به په دغه ځمکو کې تاسو له نیمه درکو. نو بیا حضور پاک داسې وکړل چې د هغې بنو نذیر هغه ځمکې هغې مهاجرو له ورکړې، هغوی ته وایي چې تاسو سره د انصارو کومې ځمکې او کورونه دي دا دې ته واپس کړئ. دا د بنو نذیر واقعه چې وه دا هم په دې 4مه هجره کې شوې ده. په دې 4مه هجره کې یو بله واقعه د نبي علیه السلام پیښه شوې ده. په احد کې چې کله ابو سفیان ته خو ډېر لوی په روب کې او په ډېر لوی جوش کې روان شو که نه، ځکه چې 80 کسان صحابه کرام پکې شهیدان شو. نو دې ابو سفیان نبی علیہ السلام له دمکی ورکړه، وی داسې به کوو چې کال پس به بدر کې تاسو هم راځئ موږ هم راځو، یو جنګ به بیا کوو. موعدنا بدرون، زمونږ او ستاسو د جنگ بدر مقام شو او کال نیټه شوه، او لاړم د نوي کال پس به بیا راځئ. چې کال تیر شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل وعده مطابق په شعبان کې ځان سره صحابه کرام واغشتل او بدر ته لاړ. وی چې زو ابو سفیان مالا چیلنج راکړل، مالا دمکی راکړل، دې چې زو دې ته بدر صغرا وای. لاړ نبی علیہ السلام او چې څنګه لال بدر ته ابو سفیان ته چا الوي چې تا خو مسلمانانو له دمکی ور کړی دا غب ته لګاو که رښتیا دی وی ولې وی مسلمان خو راغلي دي بدر ته دیو نو او یاره لا نه دې 4مه هجره کې یو بل واقع پیښ شو. یو بل جنگو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بعض قبایلی خلق غیر مسلمانانو ته نقصان ضرر رسو. نو پیغمبر علیہ السلام غزوه ذات الرقاع نبی علیہ السلام دا هغه خلقو دا دباو کولو دا پاره د جنگ په غرض نه چې جنگ وسره کو، دا هغه خلقو د دباو کولو دا پاره ځان سره څنګه شمیر صحابه کرام واغشتل اولاد چې په قبایلی علاقو باندې بلد وګرځو او موږ بل خپل قوت او طاقت د کافرو ته خایو نو چې زمونږ د مسلمانانو د پامن شي. د حضور پاک پکې یو دو واقع یو دو معجزې پیښې شوې. په لاره باندې چې واپس کله راتلل بخاری شریف کې حدیث دی، یو صحابي وایي چې موږ به کوم ځای دمه کوله، موږ به داسې ځای کې دمه کوله چې هلته به اونې وي چې سورې پکې وي، او د نبی علیہ السلام دا حکم چې تاسو به ګورئ دمه د لارې د پاسه نه کوئ، داسې ځای کې به دمه کوئ چې لار به کوله وساتئ. یو د کیکر د اونو یو شاړه علاقه وه، هغې کې مونږ دمه وکړه، نو صحابه د اونو لاندې خواره شو او پرېوته ستړي ګرمي وه، او چې کومه ګوره اونه وه نو هغه مونږ پیغمبر علیه السلام ته پرېښوده. دا به زمونږ قانون و چې کوم به اونه به ګوره وه او سورې به یې زیات و هغه به مونږ حضور پاک ته پرېښودو. مونږ نه موده شو بې غمه، ځکه دغه وخت کې د جهاد نه واپس راوي دشمن شته دی نه، او حضور پاک موده شو او موږ خپلې تورې د اونو د اخرامونو پورې ویزان دی کړې، او نبی علیہ السلام مبارک هم خپله توره د اونې اخرام پورې ویزان ده کړه. اوس چې زه راویښ شم هغه صحابي وی او مې کتل نو نبی علیہ السلام سره یو سړی ولاړ دی، وی ما ته اشاره وکړه چې دلته راشه. وی مونږ ورلو، مونږ خیر دی صاحب دا سړی څوک دی؟ وی زو دومه او دا سړی راغی، او چې څنګه راغی نو زما توره راواغشته او د تیکې نه راوویسته، او د تورې په هغه کشارو زه راویښ شوم. وی چې راویښ شوم او مې کتله نو توره ورسره کوله په لاس کې ده د تیکې نه با، او ما ته وی چې ما نه یریږي دا کافر. مې چې تا نه ولې یریږم؟ تا نه یریږم که د خدای نه یریږم.
وی ما ته وی چې څوک به دې رانه خلاصوي اوس دا کافر راته وی غورس یې نوم غورس څوک به دې رانه خلاصوي وی ما وی چې الله به مې نه خلاصوي وی چې دا مې وی پر پیدو شو او را پیدو سره توره راواغشت توتیکی کې واپس بند کړه وی توره ما راواغشتا او بیا مې ورته وی چې ما نه به دې څوک خلاصوي وای اوس وی دا دې مخامخ ولاړ دی اوس ګورم د حضور پاک معجزه وا سړی راغلی په سازشو ټول صحابه پرې خدای نبی علیہ السلام دراغه او بیا داسې سازش کو پیغمبر علیہ السلام یې گزار کو خو هغه سره خلاص کې سنو لیکن الله د حضور پاک مدد او دا هغه د आवाज بدون رو پریوت چې تورې واپس دن نکړه ایمان به څوک خلاصي اپر پیدو شو او بیا صحابه او نبی علیہ السلام میزا ویزی معفوم غږم وطن کو ما معاف کو دا غي اثر پاغه غورس دا پریوت چې هغه خدای مسلمان هم په دې سفر کې یو ځای کې صحابه ته نبی علیہ السلام دې مخامخ درکی با سوک سوکیو کی ځکه مون خوشبره دلته سودکیږو خو یریګم کې را دې درې نه چې ته کافر په مون حمله ونکي را نشي او یاد دې درې نه په غشره باندې غزارونه ونکي څوک بداسي چې هغه به دقه دره کې سوکیو کی دو صحابه وي سیب دا سوکې به مونږ ني خدلل شه دا دره کې مخامخ ودرېږي او دغه نه طرف نه زیریګم په د حمله زما سوکې کړ نبی رسول الله صحابه ته ودشه او یو اعلان وکړ وی چې څومره مرګري په اعلان د میدان کې یو کس بنو درېږي ټول سمله پزماکه ودشه او چې څومره ساروی دي نو ساروی یو کس ولال پرې نه ده ساروی سمله وی تړه او خان له چې دا کونډه وتړي او به سمې لی بیان شي پاسې ده وی سیب دا ولی وی ماتا الله یو اطلاع راکړي طوفان راځي او هوا او داسې طوفان برازي چې کوم سړی ولاړو اوچتای وي او کوم ساروی ولاړو به اوچتای حالانکه د ماقام نه د طوفان او د اوالو سره پته نه لګیږي الله مغه وکړه د شپې طوفان راغی صحابه هم لاستو اس تکلیف وته نه رسي او صحابه او ساروی تړلیو نو ساروی بیغمه په خپل ځملا سوي تکلیف وته نه رسي او یو دوه کسانو اغي له حکم خلاف ورزي وکړه اغي ولاړ پاتې شو چې ولاړو نو اغي هغه هوا چت کړل او مخامخ دوه غرونو د غرونو پاسه ورغورځو بلکې یو روایت کې راځي چې او ولاړ پاتې شوی نو هغه اوخم دې زول طوفان او چت کو په غره پاسه ورغورځو هغه دوه کسان چې په در نبی عليه السلام مقرر کړ هغه کې هغه یو صحابي دی بل مرګري ته ویلا څه کو سبا دوالا ویخیو خدا سے وکړه چې نیمه شپه به زه سوکې وکم تو دشا او بیا به تارا پاسو ما نو باقی نیمه شپه به ته سوکې وکې زه به خوب وکم وی ډېره ښه دا یو مرګري دشو او چې دا بل چا سوکې کولا د وراشه نفل باندې ودرېګا نو بس مخامخ به درې ته ګوره دربم د تخکاری خلق بم خار نفل بم کې څه په ولاړې په نفلوت او زه حضور پاک د پیشن گویا مطابق په دې در باندې دشمن را روان دی اوس هم په دقه سوچ دی تیرانداز دشمن دی غشو وشتو والا چې مونږ ورشو او په مسلمانانو باندې با په غشو گزارونو غشو چې ګو دی او په گزارونو کې بلا صحابه به شهیدان کیږي چې وی قتل چې دلته خو صلی سو کې ته ولاړ ناغي په غشو گزارو کو چې تاسو د صحابیه په خېټه وښت دیغه لګیا دی په منځ دی چې خېټه وښته د هغه منځ کې هغه چونه واخه غورځو خپل منځ کې هغه دا خیال لاګي چې سړی خونه لګید کې لګیدل خو پروتو بل غشي باندې وښدي په بلو لګید چې ولګید غشي زره وس اخو غورځو هغه چې وکتل چې سړی خوره پینه غشي مې جوړ خطا لاله کشپدا سپومه ده چې تاسو په بل غشي وښته او چې دې په غشي وښته بده غشي وښته راوخته اخوا به غورځو ورې غشي خپل څونه ګران کار غشي سره ګندل واستن خدانه چې بار به وځه غشي وزري وي هغه چې په وجود کې ورننه ودی نو هغه وزري پر خېټه غوخه کې ونخلي بیا نشي راسته او چې روباسه نو بیا هغه سره غوخه روزي
وینې ته اوس بیږي چې وینې ته بیږي نو هغه بل ملګری را پاسېد د ده په دې وینو باندې لون شو را پاسېد چې ویې کتل دېش په مانځه ولاړ دی په ده منظر مختصر کو سلام یې وګرځاو هغه ورته وایي څه چل دی وایي د ادارې نه څوک دي هغې غاړو په ما باندې غزارونه وکړل او زه خو وویشتم نو یې نیکبخته ما ته دې په هغه وخت ولې نه وې په هغه ټیم به دې راته ویلي وی یاره مونځ مې شروع کړی و پکې یو صورت مې شروع کړی و ډېر خوند یې را کړی و یو صورت مې شروع کړو ډېر خوند یې را کړو مې یاره دا صورت نیمګړی نه پرېږدم راشه دا به خلاص کړم بیا هغه بل صحابي سره غشي یو څو یو ویشتل د شونو تختې که د حضور پاک دا پیشنګویي نه وه او دا صحابه په اداره نه ودرول څومره تکلیف به صحابو ته رسېده او د صحابو د منځ سره او د تلاوت سره څومره شوق او د حضور پاک څومره تابعداري کړې ده په دې جهادونو قسم دې ګورئ زمونږ د ایمان او زمونږ د اسلام او دین دا د صحابو برکت دی که دوی دا قربانیان یې ورکړې انصار او مهاجرینو اوس به اسلام مونږ ته نور رسېدل نه به دا قرآن مونږ ته را رسېدلی او نه به دا ښکلې سوچه عقیده مونږ ته رسېدلی او نه به دا خشته اعمال او دا ښکلې اخلاق مونږ ته را رسېدلي قسم په خدای دا د حضور پاک او د هغه د صحابو برکت دی او داسې په اسان هم نه دا دومره چې هغوی محنتونه کړي دي کوششونه یې کړي دي جهادونه یې کړي دي او شهادتونه یې موندلي دي او بې سره بې سامانه غریبانان په وینو کې لطپت دا د اسلام او د دین د راس مونږ به لږ سوچ وکړو چې هغوی څه کړي مونږ څه کوو آیا مونږ د هغوی نه خدای ته ډېر نږدې یو نه آیا مونږ د هغوی نه ډېر نیازبین یو نه نه د هغوی نه زیات نیازبین یو او نه د هغوی نه زیات خدای ته نږدې یو هسې به سه مونږ ځان د جنت ټیکهداران ګرځو ګوره محنت د دین دپاره به مونږ هم کوو مونږ به کوشش کوو اوس خو دین مونږ ته پاتې دی دا کوشش یوازې د مولا نه دی ګورې ښه او نه یوازې د قاري صاحب دی دین او اسلام د ټولو شریک دی قرآن د ټولو شریک دی خدای د ټولو شریک دی پیغمبر د ټولو شریک دی دا یوازې مولا ته مه پرېږدی څنګه د مولا ذمه داري ده چې دا دین د حضور پاک چا دپاره چې هغې مشقت برداشت کړی دی دا به امت ته رسول روان داسې ستاسو هم ذمه داري ده تاسو به هم دا محنت کوئ څنګه چې مولا وایي چې د خپل بچي عالم کم چې دا دین محفوظ شي د هغه په سینه کې بل ته ورسوي نو تم دا ذمه داري وګڼه چې خپل بچي عالم کا او خپل بچي قاري کا چې دا دین د دغه عالم او د دغه حافظ او قاری په سینه کې محفوظ پاتې شي او بل ته ورسوي نبی علیہ السلام خو دې له داسې نه کړی چې دا یو به قاري او باقي دیني او دا یو د علم کې باقي دیني او دا یو د ازویر عالم جوړیږي او باقي دیني نه هر چاته قرآن خولیو هر چاته احادیث خودلیو هر چاته عقیده خودلیو هر چاته عمل خولیو هر چاته اخلاق خودلیو نو د دین بل ته رسول دا د هر مسلمان ذمہ داری ده علم زده کول د هر مسلمان ذمہ داری ده قرآن زده کول د هر مسلمان ذمہ داری ده او دین بل ته خودل د هر مسلمان ذمہ داری ده الله دې په دې ذمہ داری کې مونږ کامیاب